کتونکو دا وخت د ډاکټر ظفر الله صاحب سره په کلینیک کې موجود یم او د خبرې لیکل به تاسو کتلی په دې باندې ډاکټر صاحب سره خبرې کوم. ډاکټر صاحب یو منټ دوه مخ نه په تاسو بیماران هم ډېر دي. تاسو د لیکل چې کوم بره ما وکتل چې که څوک شیمپو استعمالوي نو لکه د ډاکټر نه دې مشوره ولې چې کوم شیمپو ټیک دی کوم نه دی ټیک مارکیټ ډېر زیات میلاوېږي زما په خپله مې ویښته ولېږي شیمپو مې اوس پریښی دی نو څه کول پکار دي خلکو لږ یاره جي ډېره مهرباني تاسو راغلی زموږ سره مشوره وکړله خو خبره داسې ده چې اول دا اخته کتل غواړي چې آیا دې کې څه بیماري شته که نه شته ته هڅې خورځېږي یا پکې خشکي ده بل ورته یو بل بیماري وایي سوریسس دی بیماری اول پی جاندل پکار دی چه راکته ده چه وجه نه دقیقه که دی زیاد تسی چه زیاد پک خوشکی می زیاد پک استرس می زیاد پک امینوتی کم می ماشومانو که چه زیاد دسی چه نه کمی داغه نخت خیجی غاتو که نن سبا خوشکی در دین رب در سواده ده دین رب خیجی سټرس چې دی سوچ سمچ او دا وهم چې دی دې سره هم خیږي او بیا زیات چې دی دا خل دا بازاري شیین استعمالوي د دې سره زیات متاثر کېږي. زما مشوره دا ده چې اول د ډاکټر ته ځان وښيي ډاکټر څه تجویز کړي هغه مطابق دې خپل دوایي استعمال خپل ډاکټر ته دې لاړ شي سکن ډاکټر ته دې لاړ شي هغه دې ورته څه تجویز کړي هغه مطابق دې لاړ شي اخوا دې خوا بازاري شیزونه ده مهرباني وکړي دغه مه استعمال نو بده پوښتنه د کوم چېګیدا د ویښتو د لیدلو حوالې سره وه اوس د ځینو خلکو باندې ویښته چې اکسټرا راخی دي سړو باندې خو ظاهره خبره چې راخیږي ځینو باندې ډېر سیوا وي بیا د هغې دپاره تاسو چې کوم دی هغه لیزر کوئ نو چې سیوا راخیږي د هغې دپاره څه پکار دی تاسو لیزر هم کوئ جی بل دا د سړو خو باندې خو وخته وي ښه جي خیر دی هغه څه مسله نه جوړی چې فیمیلي نو هغه کې بیا مسله شته باچا کې خاندانی مثال دی بعضو کې د سوي چې پولیسټیک اوویرین سندروم باندې غوتوي فیمیل کې هغه زیات وی رسولي وی او اوبیسټی وی دغه سره زیات تعلق ساتي نو اصل کې هغه کې خدا مسله ده چې هغه د بیماری علاج مو کی او کو دختو نه ډیر تنګي نو د اختو له بوله لیزو کو نو لیزب د سزوري شې نه دی خو صرف کاسمیټیک پرپس د پاره به کو چې بد نه ښکاري اصل کې که بیماری علاج پکار دی چې بیماری علاج وشي صحیح الټرا ساوند وشي د وینې ټیسټونه وشي دغه مطابق دوایي استعمال شي بل لا چې دا علاج چې دی دا اوږه دی دا د کلونو علاج زل ریزلټ نشته دی چې وی انتظار وکړي ریزلټ به درشي وزن به کم کړي نور میډیسن یې د زنانو مسله یې هغه اوسه استعمال کړي دی کې د ګاینی والا ضرورت راتلی شي د ګاینی والا سره مشوره سره اندوکراینالوجست هغه مشوره په کې راتلی شي دا ټول پراسیس نه به تیریږي نو بیا به صحیح ځای ته راشي. ډېره زیاته مننه کتونکو ته به دا وو چې ډاکټر ظفر الله صاحب کنسلټنټ ډرماتولوجست دی. ډاکټر صاحب چې کوم دی د روزانه په بنیاد باندې دلته کې دا کلینیک وي او پدې دا د هډکوارټر هسپتال خان چې تاسو مخکې راوړئ د کلنۍ سره چې کوم الټراساؤنډ والا مظفر دی د هغې مارکیټ نه دی بل چېرته چې کوم مارکیټ دی په دې کې ډېره مننه. تھینک یو.